مختصر یو دوټه کې درته نو موږ په کوم یو مجمع کوو ان شاء الله زمارونو دا موجوده حالاتو کې ماته را جمعه درته ویلې و بل جمعه چې دا یو ازمایش هم دی او د الله د طرف نه د ظالم د پاره یو عذاب هم دی په داسې موقعو باندې په کار دي چې موږ الله یاد کړو ما تاسو ته ویلو چې استغفار دا وایې او توبه وباسئ رب العالمین ته کله چې د الله د طرف نه یو ازمایش راشي ایا یو امتحان راشي هغه کې الله ته رجوع پکار دی عذاب راشي بیا توبه ستل پکار دی استغفار ویل پکار دی رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي وی چې کله خدای پاک په انسان داسې یو څیز راولي چې ظاهر کې هغه چاته نه معلوم لکه دا موجوده چې دی مکر ورته وایي په عربۍ کې او قید ورته وایي په یو پټه طریقه څوک نیول دا هم یو خفیه طریقې باندې الله یو مصیبت راوست یو عذاب راوست یو وبا او یو طاعون الله راوست نو دې نه ځان به ته بچ ګڼئ کوئ چې مړی سم نشته دا هم ښه خبره نه ده مړه موږ خپل طاقت شته موږ سره ډاکټر شته موږ سره دارو شته موږ ته یې سم څوک نشي ویلی لکه هغه ښځو چې مارچ استی عورت مارچ زما وجود او زما مرضي دا په ټوله دنیا کې ده وتل زما ګمان دا ده چې الله په دې خفه شو زما وجود دی زما مرضي ده زما په وجود کې ده چې هېڅ طاقت نشته الله وایي داسې به نه وایې ګوره ځمکه به ده په ځمکه به دې وردن أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون دا داس طرفنا بدر باند عذاب راولم تستا بشعور و بفهم كي بنا رازي بطا برد دنبك سشيري كم لينا رازي سيلا جيري الله خلو يا بزمك أشلم ببي وردن كم تاسو كما دا عذاب نتاسو دان فأمن غني تاو سوائي چه خدين پاك عذاب نشير وستي تاو سوائی چه زمان وجود زمان دی دب پدی که خدای ست وست نچلی زمان که باوش روم پا وردن نبکم یا در داس طرف نم دل عذاب را ولم چه ستاس وهم و گمان کی بنی تبا پی پوی گیم نا لاغ عذاب پا چل بنا پوی گی جسنگی ختم کم او یأخذهم فی تقلبهم اولی رولی با تا دنیا کار بکے او دب رو بدی نسی او یأخذهم علا تخوفن او یا که بیا دې وروستو پړه کې یاره مراله که نه بیا دې نه پرېږدي بیا به دې مړه ونیسي څه شوی پرده څه شو هغه چې پردې پورې به یې ټوکې کولې او یې پرده چې دی نو دا ظلم دی ظلم د قرآن آیت پورې ټوکې کولې نن ولې په پردو کې ناست دی بازارونو کې خدای پ هغه بازارونه بند کړل که نه خدای پاک پ هغه نن وایي په سپین کې چې بچا اسکاپ په سره نو سلور سو یورو به جرمانه کو سلور سو دا غوی روپے دا به جرمانه مو چې اسکاپ ولې په سره سلور سو به جرمانه کو نن سب نن چې به اسکاپ ګرځي سلور سو به جرمانه کو هغه خلکو چې د مخ پر دې پورې به ټوکې مننده کولې نن هغه ته خدای په زور ورواچو را اچه کنه اچه بازارونو کې بګر دې دل کور کې کینه کنه کینه ما طاقت مقابله کولې کینه کنه کینه کور نو بار بندرو کور کې به مې یو بل نه لري کېنه دا لو خول نن پردې پورې ټوکې کولې په زور یې پرده وکړه ازادي به کوله په زور یې په کور کېنو اسکاپ پورې به خندا کوله اوس اسکاپ نه چې جرمانې در باندې لګي او د قرآن شریف پورې به استهزا کوله نو نن ستا په امریکا کې په امریکا کې نن ستا د هغې په اجلاس کې د قرآن شریف تلاوت کېږي او بانګونو پورې به ټوکې کولې چغې به یو پسې والې نن په یورپ کې هم لګیا دي خلکو چغې وایي او په جوماتونو کې په لوډ سپیکر بانګونه وایي چې علاج یې دقه دی ان بطش ربک لشدید د خدای غریب چې راشي د هغې نه څوک نه بچ کېږي خلکو به وي یاره دا عذابونه په دې غریبانانو راځي په دې مالدارو نه راځي نن ټول مالداري ونیول نن چې په کومو ملکونو دا عذاب راغلی دی ټول د
اقوام متحده ویټو پاور والے دی او چې کوم غریب ملکونه دی لکه افریقا کې پاوی نشتا ادي خدای ساتي غریبانانو باندې نشتا ته خدای ساتي او به غټو راو واستل کنه چل ولا نه ورته د خدای یتون پورې ټوکی بنا کړو د الله د عذاب نه بزان دا نه ګنو چې بس سکم کوم با خدای نشي نیولې افامنوا مکر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون دا بناوی چې مړی سم نشتا ما ته سم څوک سن شي ویلې دا الله د عذاب نه به یره کې او کدا یره نه کې او ځان مکمل محفوظ غنې چې سم نشتا نو لوی تاوان کې به پریږدي تمہارو نو ان شاء الله ګمان دا کو چې خدای پاک دا شی دا وبا خیری ختمه ان شاء الله خلقی منظرون تا متوجه کل خلقی ذان تا اللہ متوجه کل خلقو چغی والے خلقو تغبی ہوئیستے خلقو استغفار ہوئی کل خلقو اللہ نما فی غلطا او دا بکو انشاءاللہ دا من با ایمان دا ایمان چه کلم رب العالمین یو آفت او یو صدارا ولی نمو اللہ تا رجوع کرو اللہ تا جناب کرو او چه کم احتیاطی تدابیر دی ما تاسو تا مخ کی جمع میلو دا غی نمخ کی جمع میلو دا غی احتیاطی تدابیر و بمونگا خیال ساتو دا شی خور نشی په دې وجه موږ د جمعې منځونه مختصر کړل او ما ویلو هغه جمعه مې ویلو بله مې ویلو اوس هم ویم خیر دی چې کوم د بار مېلمانه وي نو هغوی به زموږ غرونه دي موږ خوشحالېږو چې راځي خو خیر دی په خپلو علاقو کې دي او جمعه مو کوم تاسو هشې نه ختم شوي دي او خپل احتیاط به کوو من به موږ او کم کوو خان انشاءالله آینده جمعه به کم کوو کوو انشاءالله چې هغې پورې خدای ختم کړي او دا خدای نه سوال کوو چې الله پاک دا به ختم دا مصیبت خدای پاک د مسلمانانو ختم کی رب العالمین او الله تعالی د ټولو چې کوم پکې بیماران دي الله ټولو شفا ورکړي الله روح صحتونه ورکړي او چې کوم پکې مړ دي خدای دې شهادت اجر نصیب وګرځوي کې خدای د ټولو مسلمانانو حفاظت وکړي د ټولو اسلامي ملکونو دې الله د دې په بعد دې مصیبت نه حفاظت وکړي او خدای پاک زموږ د جمعتونو رونق بیا بحال کړي الله زموږ د جمعو رونق بیا بحال کړي الله زموږ د درسونو زموږ د مدرسو رونق پروردګار بیا بحال کړي الله د قران او د حدیثو درسونه او د دې زمادي روزي په خلقو علما تفسیر دورې کولې ټوله بندي شوې دي الله دا بیا بحال کړي الله حرمینو کې طواف بیا بحال کړي عمره او حج نظر رمضان پکې الله عمره او حج پکې الله بحال کړي او د رسول الله مبارک سلام تاسو په نشته چې ودرېږي بندي الله دا بیا چالو کې پروردګار موږ دې په ګناه نه ویلې غلطه معافی غواړو د غلطي ګناهونه موږ ته معاف کړه الله دا سوال کوي د خدای رضا ګناه معافی غواړي استغفار توبه او باسر رب العالمین دا الله موږ دا د ګناه وجه الله زموږ ګناهونه موږ ته معاف کړه او خدای زموږ دا الله ظلم نه کوي خدای زموږ غلطي